بسم الله الرحمن الرحيم ګوره موږ پرون یو خبره تاسو ته کړې وه نو دا خبرې برکت راغلې ده تاسو کې موږ دا خبره کړې وه ګوره تاسو ته یو څو نقطو کې دا خبره کوم چې ګوره یو ښه کار کوئ که لرنینګ کوئ که هر څه کوئ که د چا خدمت کوئ د ډبرو لاندې مه کوئ بلکې په خپله مینه یې کوئ په دې خبره پوه شوئ تاسو څه پرون وخت موږ تاسو ته ویلو چې یاره زمونږ کوم رشته دار چې دي لکه د ټولو نه نږدې رشته دار د کور رشته دار لکه مور خور او دغه شانې پلار او دغه شانې وروڼه نو لکه مطلب د هغوی خیال ساتل په کار دي بیا موږ دا خبره فوکس کړې وه چې دا مور او خور چې کوم دی هغه پښتون معاشرې نه دی نور کړې لکه تاسو هم چې کوم دی نو د مور ډېره غټه بدماشي کوله د خور ته ډېره غټه بدماشي کوله هغه دغه خدمت دی هغه در باندې خفه کېږي هغه در باندې دردېږي د هغوی په زړه کې ستاسو لپاره محبت وي مینه وي احساس وي خو تاسو هغه نه محسوسوئ لکه تاسو اوس یو پیغمبر او نام کې چې کوم دی نه هغوی خفه کوئ ګوره په دې قرآن کې وایي کنه چې یاره تاسو د مور او پلار په مخ کې اوف کوم مه کوئ چې ته خفه یې کنه د خفګان اظهار مه کوه ځکه چې هغه په تا خفه کېږي نو ګوره هغوی درته دواګانې کوي ما تاسو ته وینو چې یاره تاسو نن لاړ شئ نو د هغوی چې تاسو به کوم کار نه کوئ لکه مثال په تور باندې په هغې هغه تا به اوبه راخلي هغه تا به بل څه کوي داس دغه کارونه ته پخپله وکړه چې ته نن ورځ لرم لکه مطلب دا دی چې زه ستا خدمت کول غواړم صحیح شو په فرض که تاسو تاسو وکړم نو ستاسو په ژوند کې ستاسو په دې تعلیم کې په دې تربیت کې او په دې ماحول کې په هر شي کې به یو برکت راشي او ما ته داسې ښکاري چې چېرته چا به مور خدمت کړی دی نو اولنۍ نتیجه یې دا ده چې ستاسو سکول ادر چې مطلب دا ده چې په دې ګیمونو کې ډېر سره پریکټس هم نشته او ډېر ته کوم ډېر هم نشته بل شان دی به نور نور مطایع په چې کوم ډېر دې خبرې راوځي خو تاسو د دباو لاندې نه په خپله مینه د دې مور او پلار د دې خور سپور تاسو بیا هم ساتئ ځکه چې هغه خو هغه خور دی ستاسو ډېر ښه خدمت دی نو وایي ډېر ښه تاسو وایي ولا زه ولې دې ته چې کوم ډېر ولا اساني پیدا کړم نو ما تاسو ته ویلو چې د دغې زنانو دغه احساس چې کوم دی دغه د الله تعالی د نور عینادار دی په ګټې کې د الله تعالی نور دی نو چې د الله تعالی د نور ته خیال ساتي نو الله تعالی به په تا نه هم نه دی او دا خو موږ بار بار ویلي دي کنه چې یاره ارحم من فی الارض ارحم کا من فی السما زموږ خو پیغمبر مهربان پیغمبر څه دی ته په ځمکه والا باندې رحم تو اسمان والا په تا نه هم دی من لا ارحم لا یرحم څوک چې رحم نه دی په تا نه هم نه دی د شانتی د معاشرې د هر چا د خپل استادانو د هغوی هم د شانې خیال ساتي تاسو به چې کوم ځای بدرنګېږئ نه تاسو به چې کوم ځای نو سپېره نه پاتې کېږئ تاسو به چې کوم ځای نو په دې دنیا کې ځلېږئ په مطلب دا دی چې دا تاسو به الله تعالی عروج درکوي نو زه به انشاءالله بیا څه ورځې پس تپوس کوم چې چا چا د مور او پلار خدمت د خویندو ورور خدمت شروع کړی دی او په دې باندې ته انسان یې په دې احساس باندې چې کله ته د هغوی خیال ساتي نو دا خبره چې کوم دی ډیره زیاته ضروری ده نو ستاسو به ورسره هر چاره ښه شي ستاسو به ورسره تعلیم هم ښه شي ستاسو به ورسره مطلب دا دی دا کامیابي په اکزیرس کې دا به هم ښه شي بل ستاسو چې کوم دی روم ډېر ښه منتلي ټسټونه روان کړي دي او دا به نور هم امپروو نور به مخه کېږي انشاءالله د وخت سره سره نو ته په خیال ساتئ او په دې احساس باندې چې یو زه خدای پیدا کړی چې په دې ګوره په خدمت باندې د دې مور او پلار او د دې معاشرې د خلکو د انسان عبادت یہی دین ایمان کہ کام آئے دنیا میں انسان کے لیے